سورة البقرة آيات نمبر دي 36 نمبر دي شبك دي رشم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين مكيد آدم عليه الصلاة والسلام عند السجود واقعي ذكر قرى وداغين بعد بياد آغو سوال بجنت كي سرد بيبين آغي ذكر قرى وزدل تبديزه كي الله رب العالمین دا خبر ذکر کی چې شیطان راولے گئے دا دا غرنگ دوی دوکا کڑپا دروغ و قسمونو باندے دا غوانی پا بارکی دا غوانی دا وجنی و خویول ابی دا غی پا نتیجہ کی دا غی جنتنا محروم شو جب کمزے کی دویو و دلتا اللہ رب العالمین غی تزلت ویلے فعزلہما وهي خويول دا دوانا شيطان و شيطان خويول چكمي خويدل دا بي اختياري دا انسان پخبل اختياري كي ني آدم عليه الصلاة والسلام چه دا کم کار کرده ده دا دا قصد نده کرده ذكر رسط رسول طواحا كي رازية تالى رب العالمين فرمائي ولم نجد له عزما مونږ نه دی موندلی د آدم علیه السلام دپاره سه عزم د ګناه د ګناه عزم یې نه دی کړی چې د الله حکم مات کړ خو خبره تېره شوې ده فنسیه ولم نجد له عزما په هېر یې دا کار وکړلو او د ګناه سه عزم یې نه و چې ګنې هغه د ګناه عزم وکړلو چې زه د الله نه فرماني کوم نه داسې نه وه شیطان ورته وسوسې ورچولې د دیوانی په بار کې قسمونه او تکول چې تاسو خیر خوایم او داونه تاسو خوري دي کډې کمالات دي لکه دا بروز کو راځي سورته اعراف کې قالت الله رب العالمین دا وقې ذکر کړی ده بیا الله رب العالمین فرمایي شیطان چې دې او ابلیس غراغو وسوسه او تورواه چولی شلم نمبر ایت کې الله فرمایي فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وسوس ورواچ ولدي دوانو ته شيطان عاقبت دا شو چفکار کی دی دوانو تا غا چې کم پټ شو د وجود نو د دوانو نه د دوانو عورتون راخکار شو د دیونو د خړو د وجه له شیطان خپل دشمنی په دې طریقه راخکار کړل او به وتقسمون کول اورته یې لشمانه کوما ربکما عن هذه الشجره الا ان تكونا ملكين او تكونا من الخالدين مړه تاسو خورب نه منکړي د دیوانینا مگر دا چې کداونه مو خړل نبی به وګدو عمر والا دوه ملائک د نه جوړ شي او یا به همیشه د تبدی جنت کې پاتې شي ګوره دا د دروغ قسمونه او تکول ایو اجتماعیت کی وی وقاسمهما انی لکما لمن الناسحین ابلیس قسمونو پر دې دوانو ته چې یقینا زستا سو دوانو د پاره خام خاز خیر خواهان نه يم ځان یو ته خیر خوا جوړ کړو آدم علیه السلام او داغه بیبی ته او وسوسې او ته ورواچول چې داونه وخوره ناونه پیو خوړل وی خو یو ول دوکې کړب دې خبرو باندې نو د دې ونې د خوړو نتیجه دا شو چې الله رب العالمین د جنت نه را بهر کړ او الله رب العالمین ته فرمایي چې اوس چا وې د دې زینو وځي او قلنا اهبطوا موږ ته ویل اوس کوس شي د دې زینو اوس چا به تاسو کوس شي به د آیت فائدہ غدا ده چې
چې شیطان او دا طاعت او خبره منل دا سبب دی د محرموالی د جنت نه، مانع دی جنت نه. بیا دلته یو سوال دا دی د سورت اعراف نه خدا معلومیږي چې کله هغه ابلیس سجده ونه کړله آدم علیه السلام ته دا خو یې وښکلی د جنت نه، دلته دی څنګه راغی چې دا وسوسې ورته ور واچولې او دوکې ورته څنګه ورکړه؟ د دې کې یو قول د علماو دا دی چې دې کله د جنت نه وښکلی کېده په دغه وخت کې چې دی وته نه وسوسې ورته ور واچوله، داسې خو نه وه چې بس سمدستي د ووتو په دې وتو وتو کې آدم علیه السلام ته ویلې چې زه خو د نظمه وتګونه دا ونه چې دا ګوره وخوره دا ډېره ښه ونه او دې کې ستاسو ډېره فایده ده. نو الله رب العالمین فرمایي مونږ ورته وویلې دا د دې ونې د خوړلو هغه اثر وقلنا اهبطوا مونږ ویلې کوس شی بعضکم بعضی ستاسو لالې بعض دپاره د بعضو عدو دشمنان وي. الله ته حکم وکړ تاسو کوس شی اوس د دې جنت نه او بعضی به ستاسو د بعضو دشمنانی، ځکه دنیا ده او دنیا کې کینې او بغضونه او حسدونه دا شی او د هغې د لاسه بیا دشمنی نه او خفګانونه او اختلافات جوړېږي. بیا دې ځمکې ته الله رب العالمین دی ولې را کوز کړه چې الله ته کوز شی شابه حکمت هم دی کې دا چې ګوره دا ځمکه خو الله اصل کې هم دی انسان له جوړه کړې وه چې دلته به دې اوسېږي، خو ابتداءً یې سمدست دې ځمکې ته را کوز نه کړلو دې دپاره چې د ځمکې دا مشقتونه په ده باندې بد اثر ونه کړي. اولی د انعاماتو زیده بوتلو چې هغه جنت دی. دویم قول بدی که دا دی کله چې انسان نه یو خطا وشي او د خپلې خطا په وجه باندې هغه د یو نعمت نه محروم شي کنه نو خفه کیږي نه. آدم علیه الصلاة والسلام دا پته ولګېده چې ما دا ونه وخوړله او زما بیبي نه وسوه زموږ خطا وه، بلکې بیا ځان ملامته کوي. او بل دا ده چې دا جنت ته اول ځکه بوتله او بیا وروسته دنیا ته راولېږل چې که دنیا کې اوس مشقت هم وي او تکلیف هم وي نو دوی بیا په خوشحالۍ برداشت کوي، ځکه جنت نعمتونه دونه غټ دي چې د هغې دپاره به دوی اوس کوشش کوي منډه ترړه وه چې لکه ښایسته ځای و دلته په عبادت په کار دی او د الله بندګي په دې دنیا کې په کار ده په دې ځمکه کې چې هغه مزیدار ځای له بیا لاړ شو. او د انسانانو چې کوم هغه اصل کور دی هغې ته آدم علیه السلام الله بوتلو څه وخت دپاره او بیا راکوز کړو دلته به نسلي انساني اوس پیدا کېږي او ډیرېږي به. نو بله فایده پکې دا هم وه چې دا آدم علیه السلام به اوس خپل بچو ته او اولاد ته وایي چې داسې یو جنت دی او د نعمتونو کور دی او داسې د مزو ځای دی که نیک اعمال هم کړه هلته به ځئ. نو بچي به ورسره دا خبره مني ځکه چې دی خو په خپل هلته تللی دی کنه ده خو هغه انعامات لیدلي دي او دی به ورته وایي چې یاره ما هغه انعامات ټول لیدلي دي د خیرونو او د انعاماتو ځای دی او د هغې دپاره کوشش کوئ. ولكم اوستاز دفارا في الارض قد از مكه كي مستقر زيد وسيدو ده ومتاع الى حين او سكن ده تر يوم خوري ديكوز د دنیا فنا ته اشاره شو چې تم هميشه نو سي گئی تاسو تل تم هميشه سي دل نشته بلکې لګ وخت د پاره به او بس بیا ولې دنیا نه زي. ولكم في الارض مستقر اوستاز دفارا قد از مكه كي زيد وسيدو مستقر ده مستقر ولیکي په ځمکه کې د اوسېدو ځای سپوږمۍ کې د اوسېدو پروګرام نشته دی چېرته به ته پلاټینګ وکړې یا به هلته ځان له کور واخلې. د اوسېدو ځای الله رب العالمین انسانان له ځمکه ګرځولې ده ومتاع او سکن او فایده ده اله حین تر یو وخت پورې. متاع څه ته ویلې کېږي؟ ما یتمتع به قلیلا ثم یفنا یا ثم یفنا ار هغه سیز چې دا غین لږه زمانہ پوری فایده واخستې شی او بیا است ختم شي کوم سی چې ډیر زر ختمیږي. عرب چې دا متاع د بیکار سیز په اړه کې استعمالای یو مور د خپل لور نه تقوس وکړو
چې هغه متاع راوړه متاع متاع څه ته وایي د لوښو شوړه هغه لوښي چې په سبا کوي وایي څه شوله هغې ورته ویل سپی اوس راغی لږ مخکې او هغې وتښتوله خوله کې یې واخېسته وی تښتوله دغې ته متاع وایي دنیا دغه شی دی هسې یو مرداره غوندې ده دلته پکې موږ وخت تېرو او د لږ وخت دپاره چې دی دلته راتګ دی بېتې تګ دی پاتې کېږي فنا کېږي هر شی فنا والا دی هر شی زوال والا دی یو څیز هم پایدار نه دی د انسان هم زوال والا دی تیزي روان دی او د انسان چې ځان له کوم شی نه تیار کړي دام ختمېدو والا دی دنیا د څه شی دی دغه رنګه بعضي علما ویلي دي بعضي علما وي د دې په دې دغه کې متحير چې دا متاع څه ته وایي دلته مفسرینو بعضې قیصې رانقل کړي دي یو عالم چېرته په لار روان و نو یو کور نیوارې ده متاع چې دلته متاع وه چې څه شول چې تپوس یې وکړه دا څه شی و چې تاسو دا وغوښته دا کوم شي ته تاسو متاع ویلې نو متاع یې هغه څیز ته استعمال کړی او پته ورته د هغه کور طرف نه ولګېده کوم چې زنانه په خاص وخت کې د خپلې ګندګۍ د ځای لپاره استعمالوي دغه کپړې ته وهي مطلب دا دی دنیا د قضیه یو شی دی او متاع ته تر یو وخت پورې به وي بس فېدې مېدې به تل کې واري به بیا به ختم شي بیا فنا شي دې له ډېره توجه نه ورکوي الی حین حین څه ته وایي حصه من الدهر د زمانې او د وخت یو حصه په دې کې تعیین نشته دی چې دومره ټایم وي نو الله فرمایي یو وخت پورې به دلته اوسېږي فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم اس آدم عليه الصلاة والسلام و داغ بي بي چکل دوانو آغا اول هو خوڑا دا و داغی اثر امرا اخکارشو چی وجودون اخکارشو سوری عرب کرا زیزر زر پخبر عورتون و زانو پانی لگا ولی دا ولو جنت پانی لگا ولی دا خبر وجود پر حیات پر انسان نبی علی رضی اللہ غمجن او صلی اللہ رب العالمین منتدل ته طریقه مراخی چې څنګه کار تاسو پلار مور کړی دی چې تاسو نه کوي کم تقصیر د نوشي نبی زر زر الله ته توبه وباسي دا توبه ترغیب دی او طریقه د توبې ده او دا خپل علاج دی دا تقصیر د پاره لکه کپڑے چې خیره نشي واستي په صابون باندې وینې صفاش توبه سره مړ صفای کیږي ودل تعالی فرمایي فتلقى نذكرل ادم ادم عليه السلام من ربي ذخبل ربنا كلمات يوسو جملي يوسو جملي ذکرل کلمات نو مراد دلتا د نحوي کلمات ندي چته کلمه ست ویلېږي لفظ وضع لمعنى مفردا مفرد مفرد هغه ندا زړه عربي چې کوم اصل ده کلمه جملی تم ویلے کی مستقل جملہ بانی دا کلمی اطلاق کی اگر چطر بے صرف پیو لفظ باندی کے و دیو جنا دل تا کلمات نمراد دی جملی زکا غصورت عرف کرا غلی آدم علیہ السلام دا خبال ربنا کلمی ازدکڑی اغی ویلی ویلی فتاب علی نو اللہ اخبال امیر باندی رو گرزوال پا آدم علیہ السلام باندی فتلقا تلقی اصل کی دی تا ویلے کی چته دیو میلم د ملاقات د پاره مخامخ ورشي داغه د استقبال لپاره ودا کار محبوب میلم سره کیږي چې کوم سړی تګرانی قدر منی او مې ربي ګور الله ولې د کلمې مخې لراوړې وته یې زده کړل چې دا وایي شاب الله رب العالمین ورته ورز زده کړل وته پی پیش کړل چې دا کلمات وایي دا د الله رب العالمین څومره غټه مې ربانی چې بنده ته په خپل بيد توبې طریقم خودلی دا ناغ کلمات ویل نو اللہ رب العالمین پی خپل مہربانی راو گرزوات انہو یقنان دا اللہ هو التواب الرحیم اگر دیر توبہ قبل ان کے رحم والا گور دا کلمات بیا پا قرآن کی ذکر دی درشتم نمبر ایک چاچی ویلی کنا دلتی دا دروغ یو روایت بازی خلق جو کڑے دیتا او اکثر بعضی خلق زوتی او سو کی بدی تقریرونه کی وای دا مقررین ځکه دا خو علما نه دي کنه دا قصه گو خلق دی یو قصه گو یو عالم دی کی فرق دی سلف په زمانہ کې بم بعضی خلق بدا وعظونه او تقریرونه ډیر کول
نو قیسی به کی کوله هغه ته بیا قاص و قاص و دا څه قیسه ګو دی معنا ناغي ته قیسه ګو وای او کوم چې عالم هغه دا بیزه فزول قیسی نه کوي چې من غلط وای دلته من غلط روایت خلق جوړ کړی د الله په نبی باندې دروغ جوړ کړی دی او دا الله نبی فرمایي چې ما باندې قصدن دروغ جوړ کړ ځان لدی په جهنم کې زیو ګوري من کذب علی متعمدا فليتبوأ مقعده من النار ته دروغ روایت دا جوړ کړی چیرې آدم علی السلام نکلوې دا ګناه وشو کنه مستدرک کی امام حاکم راوړې دا روایت او باج نور ذکر کړی او بدی فضائل اعمال کې ذکر دی خو هغه پریشان او نو بدی دوران کې جبر یو کته په عرش باندې لیکل شو چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سو چې په الله دا خپل ځان سره د دین نبی صلی الله علیه وسلم دا نوم لیکلې دی معلومیږي دا چې الله تعالی ډیر مقرب دی نو زه بده په وسیله دې خپل ګناه معافي د الله نه غواړم نو الله ته ویل چې الله دې محمد صلی الله علیه وسلم په وسیله باندې زما دا ګناه معاف کړه نو یې به ګناه معاف شول دا دروغ روایت دی من غلط قصه ده د شریری من غلط دی خلکو کې خوري دي لولاک لولاک لما خلقت الافلاک دا من تاسو اوري ډیر مليانو یو به سند خرافه ده دي ته خرافات وای من غلط قصه موضوعی روایت د ځان نه جوړ کړی شي زمون دین په دې موضوعاتو په ضعیف روایت باندې بنا نه ده الحمدلله صحیح روایت شته ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې قران شته صحیح حدیث شته ومن غلطون غسکو د دروغ بری قصو باندې مون سکو ادم علیه السلام دغه کلمات نه دی ویلي کم چته په موضوعی او من غلط روایت کې ادم علیه السلام قران نه تپو سکا دا کلمات ویلي سورته اعراف آیت نمبر 23 دا د تزان سر نوٹ کړئ سورته اعراف آیت نمبر 23 درشتن کې الله فرمایي قالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دوانو ویل ادم علیہ السلام دا غبی بی اے زمون رب ایا پینن من ظلم کړي په خپل ځانونو باندې ځان سره زیاته و چې موږ ګور دا و نتا ته موږ منی کړو دا موږ خړل یا الله کتا مون ته بخنو نه کړل او په موږ باندې رحم و نه کړلو نو خامخا شو به موږ تاوان والا و نه دا کلمات یې قرآن ذکر کړی کان موږ په موضوعی او په منګړت خبر وسکو چې هغه نه خبرې راغله قرآن په خپل تفسیر کړی دی د کلماتین او جړل یو دا کلمات به وی ویل سلګې به والي ځکه انت ربنا ظلمنا انفسنا نفس سکتل دا سکتم دلیل دی به دي چې سلګې والي والله ته جړل او دا دعاګانی کوله نل رب العالمین فتاب علی الله په خپل مهربانی دا وګرځولا تاب یتوبو کې معنا د رجوع د رجوع معنا به برا توبه ستو را ګرځیدل ته برا وګرځي د ګنا نه نو الله برا وګرځي ستاد عذاب نه بس ستا توبه قبول تاب یتوبو کې معنا د رجوع ده معنا دا ده فتاب علیهم ان رجع من العقوبه الى المثوبه الله رب العالمین را وګرځیدل پزیر دی چې سزا ورکې نو ثواب یې ورکې په دې جړه په دې اسکار باندې په دې الله ته زارای باندې ځکه الله دې زری وکړل ادا غره توبه قبول شول چې کله د الله تر ته نسبت ته توبه کیږي نو بیا به د قمانه چې رجع من العقوبه الى المثوبه دا معنی وي چې قبول التوبه الله رب العالمین نو توبه قبول کړه او توفیق د توبې مت مراد دی چې الله ولا توفیق د توبې ورکړ وګور الله رب العالمین ته تواب او تواب صيغه د مبالغه ده ډیر توبه قبلهونکې الله رب العالمین چې روزانه بشمار ګناهګارانو توبې قبلهي او حدیث کې راځي روزانه الله رب العالمین خپل لاس را غوړي څنګه د الله د شان سره لایق دې د پاره کچا د شپې کوم ګناه کړی چې هغه د ورځې توبه وواسي او ويبسط يده بالليل والله د شپې خپل لاس را غړي ليتوب مسيء النهار د پاره دې کچا د ورځې ګناه کړی چې د شپې توبه وواسي چې ولې قبول یې کړ الله رب العالمین خو هر شپه او هر ورځ ګناونه قبلې او ګناونه توبه قبلې ګناونه دې کړې
توبه بس دا نه چې صرف شب برات باندې توبه قبله هي بعض خلق لګي دا قصې کوي او دا اوس چې دا یو هفته دا میسج چلیدلی په دې موبایل کې یو بل تلګل او په دې فیسبوک کې دا وا چیر مسجد کمانه دا چا واره کې خطا شوی کړه بس ما معاف کین هغه چا نه معافي غواړي ته چا نه معافي غواړي از خواندی منتلی پا موبیل که میسجی که چا سچی دی زیتی کلی اغنی مافی نگواری اده سپا کور کی دی کنی خاندان کی دی کنی اغنی لگوش اغنی توی کنی ما ماف از خواند خلق منتلی بطنی ویو مافی نگواری پا فیسبوکو که مافی نگواری چسو پی جنیم نم ندی چا سر دکتا چی پا فیسبوک که چا نا مافی گواری دکتا کی دل ام ندی ندی دکم حق خوڑلی دی ندی اغنی سکم زیتی کلی دی چا سچ دی کړه دا او خپل ورشه شیطان سي دوک کړه شیطان ته یو میسج وکړ بس ماف بشه شبي بارات لیکل درځان نشي دي خلکو د طریقې جوړې کړې دا بل فتنه راوته بعض خلکو کې دا فتنه ني وکړه چا د رمضان اولنی دغه چا ته ورک پیغام چې فلانې ورځ باندې روزه ده ټول ګناهونه ماف شو جنت ته لاړل هغه کم ځای کې راغلی دا خبره کم ځای کې راغلی د ځان نه خبرې کې ده بازه کې دا من غړتې وای ير وکړ ربي ولول میاشت راغ او تا چاله اطلاع ورکړه چې ربي ولول دی مبارک شه بس تا ټول ګناهونه ماف شي دا ټول د دروغ خبرې دي خرافات دي قران او حديث کې دا خبرې نشته دا دی وزګار خېلو دی بي دین خلکو او اکثر دی پس شاته دی يهود او سازشونه چې دی خلکو باندې دا دین خرابوي په مسلمانانو او دا خرافات پکې خوري په دې طریقه باندې او دې خرافات په نمازان ساتي دین کې ډېر احتیاط کې د دنیا په امور کې ته څومره احتیاط کې د دنیا په خبرو کې څومره احتیاط کې معاملات کې ها دین باندې سي به احتیاط شي چې بچا سو ویل او چا سو کړو بس هغه تمخ کې شیر کې نه دې نمازان ساتي الله رب العالمین ډېر توبه قبلونکي التواب دې نو ګناونه زایل کوي او الرحیم ورسره زکه وي چې دا الله رب العالمین چې دا توبه قبلې دا د رحمت وجدا رحیم دې کنه ځکه قبلې کني نو کویلې چې ارو له قبلو باندې موږ سره سکړې فرحین دې دومره رحم دې چې تو ته توبه وکړې بس هغه قبول او الرحیم کې دا اشاره د علماو دې ته چې تعالی د طاعات او توفیق به درکې د توبې نه بعد قلنا اهبطوا منها جميعا بیاوي مونږ دوی ته ویلې چې کوس شي د دې جنت نه ټول دي کې ګور هغه د دې رښت چې کوم اولاد دی هغه هغه تم په خطاب دی هم په مراد دی قلنا بيتو مونږ ویلې کوس شي مینا د دې زین جميعا ټول سوال دا دی چې دا ای بيتو خو مخکې ویلې دوباره ولي وای دینه دا دوایا تمخ کی ویلی چې وقلنا بتو بعضکم لبعض عدو التمویه بتو د تبویه بتو کوشش بیا وی کوشش بعض خو دا دوباره ویلی دی ته وی اعاده لبعد عهد اعاده لبعد عهد دی ته ویلی کیږي یو سره دې خبره کوي او موضوع رانی ویلی نو په مینس کې پکې نور خبره راشي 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 نو چې ډیر پکې خو دی خو په دې خپل موضوع کې لاړ شو بیا خپل خبرې تراته وشي لکه مقرر چې کړه تقریر کوي کنه نو په دې خپل تقریر کې یو موضوع رانی وري خو په دې مینس کې وسره نوري خبرې مو کې نو بیا خپل خبرې لاره شو ما عرض کوو وي ما دا خبره کوله الله رب العالمین دلته دې کار کړی عادل بعد عاد چې ما خبره داوه چې ما دوی ته ویل چې تاسو کوس شئ دا کوزیده ورسره پاره فایما ته انکم منی هودا دویم قول بدی کې دا ده چې مخ کې ای بیتو هغه کې مراد وا غایه تکوینی او دته مراد دا غایه تشریعی سما مخ کې هڅ کوم دی وته ویل کوس شي او کوس شي سره سو ویل چې بعضکم لبعض عدو دا دنیا د امتحان زی ده تاسو کوس کینی او بغزونه یو بل سره دښمنی نیوی انسانانو کې دا مرض خوشته کړ ورونه وای کړه باندې کینه پیدا شي خپل رشتہ دار وای نږدې دي کینه پکې راشي ها اوس دلته وای الته خو هغه خبره ذکر کړه دلته اوس وای کوس شي وګوره اوس به هدایت راځي
شریعت برازی در تغایت تشریعی ذکر د دیت په دې دنیا کې به تاسو په خپل خوخه جنتی روان تاسو به مکلف یې کزمانه طرف نه هدایت راغې نو ګور چا چې دې هدایت تابعداري وکړه دا کامیاب او چا چې ونکړه نور پسې ایت کوي ولذین کفروا وکذبوا ویل عذاب لنس یو طرف ته بشارت بل طرف ته زیر نو آدم علیه الصلاۃ والسلام زمکه ته درا کوزیدو سره سمدس ټول اولاد ته ول خطاب وکړو چیوازی پیدا می نکړی یوازی په دې دنیا کې اوسه غی نه بلکې زماره طرف مو وسر راځي هدایت پر راځي هدایت پسې کتابونه برا لګم او انبیا برا لګم پیغمبران تاسو ته تعلیمات درکړي نو زما دا وحی تابعداری وکوي په خپل خوا خو به جنت یې راوړي فإما یأتینکم من کچر تراشی تاسو تامینی زماره طرف نه هودن لار خودن کونکه هودن هدایت ته تراشی هدایت نو مراد دی الکتب ور رسل کتابونه برازی آسمانی رسولان بل را لېږي فمن تبعانو چا چې تابعداري وکړه هدایا زما د هدایت فلا خوف علیهم نو نه به یې سیاره په هغوی باندې ولا هم یحزنون او نه به هغوی غمجن کېږي. دلته د یو سوال جواب بعضې علماو کړی سوال وی دا دی چې یاره مخکې کې ویلې دا آدم علیه السلام توبه قبوله شوه فتاب علیه ی توبه قبول شو به سند دی جنت نه رئیس تخصص تو کی اوسه دی دا را کوزی ولې کړه توبه خو سیم قبول شو د دې جواب علما دا کړي چې ګور یو د ګنا معاف کی دل دی چې بند الله ته توبه بس ګنا یې معاف شي او آدم علی السلام نه دا خطا شو او خطا او الله معاف کړ او دویم د خطا او د نافرمانی یو اصل یو ماف کی دل یو اثر دی کی فرق دی پر علماء مثال لرلی ندی ته خپل رب العالمین خطا ماف کا فرق اثر خو پاتې شو دا اثر دار چې ته نور اوس نه پاتې کیږي زیب دنیا ته شاو یو نوجوان دی مثلا په ځوانۍ کې هغه د الله نه فرمانی نه وکړي لزان غلط استعمال کړ ها چې کله ځان غلط استعمال کړي ځوان او هغه نه بعد به وروسته چاو ته نسیت وکړې خپل سوچ فکر وکړ د الله نه وری توبه وستر یا الله زما توبه دا وګورم دا خپل ځواني غلطه استعمال کړ توبه خو قبول شوه خود ګناه اثر پدې کې شته کنه چې ځان خراب کړې او ځان کمزورې کړې هغه د ګناه اثر به بده کې پاتې توبه خو قبول شوه دا الله تر طرف نه معافي خو شوه خود چې ځان سکم زیاتې کړې د دې هغه کمزوري خود د بدن کې پاتې شو کنه چې ځان خراب کړې خپل مردانه قوت ځان له تبا کړل دا مصیبت با د ته پروسته وخت کې د دې هغه د غور رسیږي تکلیف په دې دنیا کې هغه اثر پکې پات دا شانته د ته الله رب العالمین فرمایي چې ټیک د خطا خو د آدم علیه السلام معاف شو خو د ونی د خوړلو اثر خوشته کنه اثر دا لري کوشه په دې ځای نه زیوس او د الله غټ حکمت دا او چې د کائنات اباد شي ځکه الله را کوسه وسو دې ته خپل خوخه جون نشته زما هدایت برازي چا چې تابعداري وکړه زما د هدایت فلا خوف عليهم نو نبي سير پاغي باندې ولا هم يحزنون نو باغي غم جن کیږي نو به دې خلکو خوف او نو حزن خوف او حزن دوه نه چې انسان بچی کنه مراد دای چې بس جنت ته لاړ مزو ته ورسېده دا انسان فلا خوف عليهم بیا دا خوف چې کوم دی انسان په دې دنیا کې فطرت دار دلته قدرت نه کیږي دا شي انسان په دې دنیا کې هر عاقل کوشش کوي چې ما ته دومره امن ملاو شي زما خوف مکمل ختم شي خو بیا هم چې دې ارسم رسول چې یو نه یو یره او خوف د تلګې دلې د یو چا د طرف نه او ته خوف خو الته دا خوفونه نشته په آخرت کې چې طرف نه خوف نه الله چې زما رګره جوړ ته جنت ته ځه نو جنت ته نافرمان او دشمن او ظالم ته بزرات لینې شي یریږي د چا او غمونه خوشته دي نه ځکه ټولی مزي مزي غم د شي کې غمونه ختم شو د دې خلاصه مطلب دا دی جنت او دغه مزي او ته ملاوي شو فلا خوف علیه خوف چې کوم دی خوف نه مراد دی په آخرت کې خوف او خوف د عقاب خوف چې کومي پر روان دور کې او حزن په مخکنی
خبره پسی کیږي حزن پما فاته باندې حزن دي ته چتانه اوسې فوت شي نو اغي پسی سړی غمجن چرته فلانه شي مانه فوت شي نو دی بنا حزن کوي غم بم نه کوي په دې دنیا پسی چې دنیا کرانه هغه جیدات پات شو غزما کور او غزما بنگله وال ته زما گاډه دا چې سپاتې شي دنیا کې دې پسی غم نشته او الته چې کومه زندگی د روستو په جنت کې آی کې غم نشته آی کې خوف نشته نه خوف شته او نه په مخکانو سیزونو د دنیا پسې حزن او غم جن توب شته بس مزیدی والذین کفروا اوس تخویب ذکر کوي یره د عذاب د آخرت هغه کسانو ته چې هغوی د دې هدایت او د وحي تابعداري نه کوي الله فرمایي زه به تاسو له اوس وحي رالیږم هدایتونه به راځي کتابونه به نازلوم رسولان به رالیږم د دنیا د پیدایش سره سم دس حکم راغی او الله هغه وکړه تر آخري نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې سلسله وچلېدله د آخري کتاب اوس راغلی دی بس نور سلسله بنده ده ولاړه ده موږ آخري امت یو قیامت به موږ باندې قائمیږي بس نور آخري ډیګري ده دنیا آخري ډیګرو ته رسېدلې ده نو الله فرمایي کده دغه هدایت تابعداري چا ونه کړله او کفر یې وکړ دغه وحي نه مني آسماني دین نه مني رسولان نه مني کتابونه نه مني بس دی لپاره ما اور تیار کړی کړ والذین کفروا وکسان چې کفر یې کړی دی وکذبوا دروغجن غنی به آیاتنا زمغه ایتنا بعضی وی کفروا بالله وکذبوا بالآیات کفر یې کړی دی الله په توحید باندې او تکذیب یې کړی دی الله د ایتونو بعضی وی کفر بالجنان دی په زړه باندې کفر وکړو او تکذیب باللسان دی په جبه باندې تکذیب وکړي دا اسی خبرې دي چې کفر او تکذیب وکړل نو اولئک دا کسان اصحاب النار دا اور والا دي هم فيها خالدون دیو پاغی کمی شئی همیشه دا پارا پایی که پراتی والعیز بلا ذکر دیو دیر غد جرم کرده یا بنی اسرائیل اذکرو نعمتی اللتی انعمت علیکم و اوفو بعهدی اوفی بعهدکم و ایای فرهبون دی زینا انداز بدل شو دا قرآن بل خطاب شروع شو خبر آدم علیہ السلام روانه و بد دقزی وانی ختم کړه او د کائنات د پیدایش مقصد یې ذکر کړو اوس په دې کې چې کوم غټ غټ بازی قومونه تیر شوی دا غي تذکرې شروع شو نو په دنیا کې یو غټ امت تیر شوی دی چې هغه ته بنی اسرائیل وایي نو دا اوس موږ لږ په مثال کې راوړي چې وګورئ د دې بنی اسرائیل یو دوه غټ غټ دورونه دي یو دور یې د عروج چې ډېر غټ کمال ته رسیدلې دي کله چې کله د الله توحید منلې ده الله په دیني عمل کړی دی د رسولانو خبره منلې ده او بل دور دی د بنی اسرائیلو د زوال او د تباهۍ دا کوم دور دی دا هغه دور دی چې کله دوی د الله رب العالمین وحی او د نبی اطاعت شاته وغورځول خباستونه پکې راجم شو نو موږ ته الله اوس تنبیه راکوي د دوی په دې مثال ذکر کولو سره چې ګوره خیال کوئ تاسو هم که د قشان د وحي تابعدار وئ د خپل نبی تابعداري کول الله به دنیا کې عزتونه درکوي ډېر عروج ته به ورسېږئ خو که چېرته هم د دین سره او د الله د نبی سره او د دین د احکاماتو سره او د توحید سره ګپ شپ شروع که ذلتونه او تباهیانې به ستاسو سره لګېدلې بیا بني اسرائیل ته وګورئ څه مه ورسره وکړئ نو دلته اوس اوامر او نواهي به بیانوي چې بني اسرائیلو ته بعضې امرونه شي وو چې دا کار وکړي او د بعضې کارونه منع کړی شي وو چې دې نه ځان وساتئ نو هغوی د هغې څه پروا ونه ساتله نو د دې ځاینه تر د دې 48 آیت پورې دا یو بل خاص خطاب دی دې ته خطاب خاص وي بعد العام مخکې خو ګوره خطاب عام یا ایها الناس اعبدوا ای ټول خلکو د الله عبادت وکړئ اوس یا بنی اسرائیل خاص خطاب د بنی اسرائیل تذکرہ شروع کړي او په دې کې به ذکر کړي دي 48 آیت پورې نه اوامر او پنځه نواهی نه کارونه بل منع کوي چې وی ته دا کار مکوې دا مکوې دا مکوې او د پنځه وته حکم شوی چې دا وکي دا وکي او درې پکې ناکار صفات دي چې دا غي نه منع کړي دا ځکه هغه ذریعہ ده د حد مدین هغه باندې دین نړیږي یو اشتراب الآیات د الله په ایتونو باندې دنیا غوره کول دویم تلبیس او کتمان حق او باطل سړی ګډوډ کړي او حق پټ کړي
او دریم ترک العمل چې عمل نکي په دین باندې خلق ته دخل خبر او حکم کوي په خپل عمل نکي بیا داغي نه بعد خولي صفات ذکر کړي صفات حسنه درې د صد پاره د استحکام د دین لپاره دین کله کیږي په درې خبرو باندې اول چې کوم د الاستعانه بالصبر د الله نه مدد طلب کوي په صبر باندې صبر وکي دویم والصلاه منز او دریم الایمان بالاخره په اخرت باندې ایمان راوړل بیا ترغیب دی مؤمنانو ته او اخرت کې تخویف دی د اخرت منکرینو ته په دې طریقه باندې باید ته چلیږي د 48 آیت کوله دلته الله رب العالمین فرمایي یا بنی اسرائیل اے اولاد د یعقوب علیہ السلام د اسرائیل بچو وای تاسو ته یا بنی بنی بچو ته اسرائیل د یعقوب علیہ السلام نوم دی الله یا بنی اسرائیل اے اولاد اے بچو د یعقوب علیہ السلام د یعقوب علیہ السلام دونس اولاد او دا هیڅ کوم خاندانونه او دا غین کوم بچی پیدا و دغه ټول ته بنی اسرائیل وای ځکه د یعقوب علیہ السلام خپل نوم دی اسرائیل بازی وی نومی یعقوب و اسرائیل لقب او پا عبرانی که دی مانا و عبداللہ لکه عربی که عبداللہ وی دا اللہ بنده اسرائیل مانا دا اللہ بنده بیدا اهل روم چکم دی روم والا دادا یعقوب علیہ السلام اولاد دی دا عیسی بن اسحاق پا اولاد کی رازی او دا غج کم دی عرب رضا دی اسماعیل علیہ السلام اولاد دے ابراہیم علیہ السلام چود آغا دو زامنو یو اسحاق یو اسماعیل علیہ السلام دی اسحاق علیہ السلام زوی دے بیا یعقوب علیہ السلام او دی یعقوب علیہ السلام بیا دا دو زامن دی نو دا بنی اسرائیل دا غی اولاد دے اگوی تا اللہ رب العالمین اس خطاب کو دی که دیر پیغمبران دا غلی بیا دن تا اللہ رب العالمین د دې بنی اسرائیل تذکرہ چې کړی د داولی د دې وجه دا ده چې دا په دې دنیا کې زمونږ نه بعد غټ امت تیر شوی دی زمونږ د امت نه سیوا چې مخکې امتونه کم تیر شوی دا به غټ امت ځکه د الله نبی فرمای زمادو مخکنو پیغمبرانو بعضی کسان الله ما ته راو خود پیغمبران حدیث کې راځي او په دې کې ما وکړه چیو نبی دے یو ڈلی پی ایمان روڑے دے سڈلو سروانا دے کسانو اب بیاوی ما تا دیسی نبی ملا رو خودو چی پاگوانی یو سر یا دو سر ایمان روڑے دے او دیسی نبی مرا تا اللہ رو خودو چی لیس معاہو احد یو کس مسانو مرگرے شد دار دی نبی خسنو قسان نہیں خواہ خلق بدبخت رو خکولے نیر روان دے استا مخیرن دے کپڑے دی خیرن دے استا غلطی دے لام دے بکے ولی دے انبیاء و تعلیمات ورکل خو باز دیسی بدبخت قومونو چیو قسم پکی مادرانو پا دی کدر اللہ نبی فرمائی چی ما وقتا یو لوی جماعت را تا اللہ خود دیر خطا ڈالو ما ویلی زان سر چی دا زما امت دے ما تا ویلی شننا نا داستا امت ندے دا خو موسیٰ علیہ السلام دے و دا خو امت دے دین معلومی جا غٹ امت تیر شوئے